ډیرو ګرانو او قدرمنو ملګرو السلام علیکم. د درون کوربه سره عادل یوسف زئی ستاسو په خدمت کې حاضر دی. ملګرو څنګه تاسو ته معلومه ده چې درون کوربه کې تاسو ته موږ هغه قدرمن ملګري مشران وړاندې کوو چا چې د خپلې خاورې او د خپلو خلکو بې درېغه خدمت کړی دی. نن موږ د دیر په ښایسته خاوره باندې ستاسو سره ملاقات کوو. په دې پروګرام کې څنګه تاسو ته معلومه ده چې د دیر ځمکه او د دې ځای خاوره د دې ځای ښایست چې دی نو هغه زموږ په ټوله صوبه کې یو ځانګړی مقام لري او د دې نه علاوه د لرې لرې ځایونو نه دلته د سیل لپاره خلک راځي. د دې ځای یو خصوصیت دا هم دی چې موسم ډیر زبردست، روایت، کلچر، تاریخي پس منظر، د دین علاوه سیاسي چې کومه مظهرنامه ده په هغې باندې به مونږ خبرې ترې کوو. د خپل درون کوربه نننی چې زمونږ کم دی چې د دې خپل علاقې هغې ډېر خدمت کړی دی، پلار په نیکه باندې را روان دي نجمالدین خان سره، نو راځئ چې د هغې خواله لاړ شو، د هغې سره خبرې ترې وکړو. د هغې نه علاوه د دیر چې کوم پوره کلی یا دا ښار دی دا به تاسو ته هم ښایو. نو اول د هغې سره ملاقات کوو، پس د هغې نه به نورې چې کوم په دې پروګرام کې هلې ځلې دي هغه به تاسو ته ښایو. نو راځئ چې لاړ شو د هغې خواله. جی ملګرو څنګه چې وړاندې تاسو ته ما د نجمالدین خان حوالې سره خبرې ترې وکړې، نن به د هغې سره ناست یو. د هغې د میلمستیا، د هغې د مینې ډېره زیاته شکریا ادا کوم د خپل ټول ټیم د طرفه، د مشرق د مینجمنټ د طرفه. ډېره ډېره مهرباني نجمالدین خان ستاسو ټایم راکولو. ستاسو راتله ډېره زیاته شکریا چې دلته رالی. دا علاقه ډېر سخت لارې دي، خو لارې خو څه کوي ښایست پکې ډېر زیات. بالکل یا دلته کومراټ هم دی ورسره، یعنی څومره ښایسته علاقې چې دي، ګرین علاقې چې کوم دي، هغه په پردیر کې دي په ټول صوبه کې، ټولو نه زیات. بس بدقسمتي دا زه به دا ورته بدقسمتي وایم چې لکه دلته ښکلي روډونه او ښکلي هوټل او دا خلک زه هم د دنیا خلک په دلته راتلل. بالکل اوس هم چې په دا څو کاله وشو چې کومراټ ته په د لواری ټاپ ته، لواری ټنل ته، ځکه چې 8 کیلومیټره ایشیاره ټول نه غټ ټنل دی، نو ډېر خلک راځي او ډېر سیاحان دلته ګرځي. صحیح ده جی، صحیح ده جی. نجمالدین خان د هغه خلکو دپاره کم چې او بله خبردار چې زمونږ کم زیات تر کتونکي دی ته به دا پته څه کسانو ته بهی څه ته به نه وي چې د بچو پورې دي ته نجمالدین خان ته خپل دا چیرمین صاحب ورته وایي که نه. نو چې اول په دې راته ووایه چې د چیرمین صاحب تاسو چې ته چیرمین پاتې شوی وی د هغې نه دا مشهور شو. اول چې کله دغه ومنو زه په یونین کونسل کې چیرمین وم جی، او دغه ټایم نه بیا زه د ډسټرک کونسل چیرمین وم. نو هغه ډسټرک کونسل چیرمین او یونین کونسل چیرمین هغه په منځ کې بیا زه مختلف عہدو باندې پاتې شوی یم، خو خلکو ما ته چیرمین ویلی دی او هغه نورو دې د سره ټچ کړي نه دي. مینه دوه ځل پاتې شوی یم، درې ځل ایم پی اے پاتې شوی یم، خو ماته چې کوم دی نو خلکو چیرمین ویلی دی او دغه نه دي ویلي. صحیح ده جی. ښه، د ټول ناول لکه څنګه چې وړاندې ما خبره وکړه هغه خلکو دپاره چې چاته پته نه وي، عموما زیات خلک خبر دی، که تاسو لږ د خپل مشرانو باره کې مونږ ته ووایئ چې یاره لکه دا سیاست ته هغې نه راشورو تاسو ته پاتې شو که نه تاسو په خپله باندې جی. ما خو خاندان چې کوم دی یو سیاسي خاندان دی جی، او دلته اول نواب و په هغه ټایم کې جی زما والد صاحب د نواب سره، زما نیکه بلکې د نواب سره دلته میجر و، نوابی میجر و. بیا په هغه په 1947 کې چې کله د کشمیر جګړه راغلې وه نو هغه سپر سالارو د دیر په دغه سره چې کوم خلک و نو کشمیر ته تللي وو، هلته هغه شهیدان شوي دي. او په هغه ځای کې دیرکوټ نوم یې یوه علاقه ده، بلکل هلته پاتې شوي دي. د هغې نه واپس د هغې هغه دغه هم واپس نه دي راوړي، نو هغه دیر کوټ اوس د هغې په نوم باندې یادیږي. د هغې نه وروسته چې 1960 کې چې کله نواب د دې ځای نه وویل نو الیکشن وشو، زما تره و هغه تره چې کوم دی مغرب پاکستان اسمبلی صوبایي اسمبلی ممبر و، او د هغې نه وروسته چې زما والد صاحب چې کوم دی هغه هم مختلفو ټایمونو کې تقریبا شپږ ځل د صوبایي اسمبلی ممبر پاتې شوی. شپږ ځل صوبایي اسمبلی ممبر پاتې شوی. ورسره ورسره زم په منځ کې چې کوم دی نو چې هغه یو ځل نیم چې هغه صوبایي اسمبلی ممبر منتخب شوی، نو زه ورسره د قومي اسمبلی ممبر پاتې شوی یم. او ما هم چې الیکشن چې کوم دی نو هر کله چې دلته قومي اسمبلی انتخابات راغل دي نو ما د پیپل پارټۍ په ټیکټ باندې هغه الیکشن لړاو کړی دی، چې کله بیللی کله ګټلی. لیکن دغه ټایم نه چې کوم دی زه 2000 د قومي اسمبلی یو د یونین کونسل چیرمین پاتې شوی یم، ډسټرک کونسل چیرمین پاتې شوی یم، 90 کې د قومي اسمبلی ممبر پاتې شوی یم، په
بیا په 2008 کې چې کوم د قومي اسمبلی ممبر او منیسټر پاتې شوم درېزل د صوبایي اسمبلی ممبر پاتې شوم نو مختلف وځونو کې چې کوم ده زما خپل دغه په دغه کې هیڅ شک نشته لري چې لکه ستاسو یو سیاسي کیریر چې دونه ډیر مضبوط دی او ډیر وخت چې کوم دی نو تاسو لکه مطلب ګټه ستاسو زیاته په طرف کې پاتې شوی ده دلته دا راته وایي چې د خلکو هغه خدمت او هغه دغه په حقیقي معنو کې خلک کینو هغه خلک بیا هغې ټاکي او خپل مشر جوړي کنه او بل ستاسو مشران هم د دې خاورې او د دې خلکو خدمت کړی دی دلته سیاسي کمپین د نورو علاقو په شان تی کنه مطلب دا چې بس ځکه چې دا خو یو کور ته سړی ځینو په غر کې دومره غټ مزل دی بالکل جی او ډېر زیات ګران دی جی دا مثلا قومي اسمبلی حلقه چې ته راوالي اوس خو لږه کمه شوه اپر دیر د خال نه راپورته د دې علاقې ته اپر دیر وایي خو په مخکې به جي دا جندول او میدان د دې دیرې سره نو دا دی دا به یوه قومي اسمبلی حلقه وه او تقریبا دومره غټه علاقه ده ټوله غرایزه په یو ځای کې به د سړي کور وي او د هغې مخې ته به بیا بل کور به دې چېرته په دوه کیلومتره کې لري او د ټولو کورونو پیدل دې ته رسېدل او دغه خلکو چې کوم دی نو د هغې خبره اورېدل او د هغې سره خپله خبره کول دا پوره ګران کار دی ډېر ګران بس دلته کوجي هغه کوم چې خبرې څه خلک امداد کوي څه مونږ کوجو کو لګیا یو صحیح ښه او بل دار چې لکه دلته د مشرانو د وخت نه دلته پاتې کیږي کنه بل ځای کې بیا دلته رالی او بچی د خیره سره سودی هغې چته او زمونږ اصلي چې کوم دی دلته د نیکونو د وخت کله چې کوم دی د دې ځای کې یو درې څلور کیلومتره بر دی نو هغه قشقاری ورته وایي په قشقاری کې د چترال په روډ باندې نو په هغې کې هغې بنیادي طور دغه ځګي دي بیا زما پیدایش چې کوم دی نو هغه په برول بانډۍ کې زما والد صاحب هغه میجر و او برول بانډۍ کې زما پیدایش شوی هلته و او سرکاري ملازمت کې و بیا راغې نه وروسته چې کوم دی نو هغه دیر ته راغی او په دیر کې چې کوم دی نو بیا زموږ رهایش او ناسته پاسته تر نننۍ ورځې پورې هغه دا روانه دی صحیح ده جی اصل کې خبردار چې د دیر یا څومره علاقه ده کنه که بره دي خو لکه اغه خلک خواره واره پراته دی کنه سب اوس خود دیر دا بازار او دا خوش ډیر زیاته باد شو کنه جی مونږه ډیر مخ کې په کال 2006 کې مونږ راغلی په ډومبي ځل باندې ز دیر تر راغلم دی رضا باندې ته وروړی او جی بالکل نو اگاډي واره ته مې د شپې خو زک زک تاسو راخته مې چې ما ته سخکارې دل نه او چې د ورځې مرید ولا کر سره کوشم زه پیاده کوزې کوم را دي زنه خو ز په دې ډیر زیات یاري کوم کنه نو لارې او دغه چې کوم دونه ډېر زیات سخت دي دغه په دغه وجه باندې تاسو کو بچی د خیره سره سودی څنګه اغیبم زما جی څلور بچی دي څلور زامن مې دي یو مې لور ده جی او هغه تر ټول ودونه شوې دي او ټول د ایجوکیشن ټول سبق چې کوم نه نو هغه د پزل حق کاله چې کوم مردان کې په دې کې ټول سبق ویلې چې کله 15 کاله د دې ایج پورې شوه د موږ دې ځنه لر کړی په پاسټلو کې تر اخري ټایم پورې په پزل حق سکول کې هغه تعلیم کړی ری بیا دغه نمخ کې یا اسلام آباد ته تل یا په خور ته تل هو ټوټلی چې کوم دی نو خ لکه په سبق هم خواري ولا کړی مطلب او په کار هم دا قدرمنو ملګرو ته پوسټ می صرف د دې لپاره وکړو چې د دې مشرانو چې کومه زندگی ده یا دې کم قدمونه اخلي نو په کار ده چې مونږ په هغه باندې قدم کیدو کنه نو د ماشومانو چې کوم تربیت ته د ماشومانو چې کوم سبق ته نو په کار ده چې انسان د سپور او خوري خو د ماشومانو په تربیت او د هغه په سبق ته چې نه پاره کمپرمایز نه ده په کار خاله دین علاوه اوس لکه ماشومانو کې سو سیاست ته یا د هغه بچو کې سو نه زما نور خو ځان له خپل ټاکې ټوکې کوي لیکن دا یو کاش چکم دی ریپولا هغه دلته د پاکستان پیپل پارټی ډیسټریکټ پریزیدنت دی او دلته سیاست چکم دی کنه هغه یو کاس کې د وس دلته ولاړم هغه چکم دی نو دا پتا سو پسې غاړې پیس کې هغه غاړې پیس کې هغه وي صحیح ده جی او دلته دیر کې خلک پلانز مکه ډیره زیاته کم ده نو خلک پسې گزاره کوي لکه زراعت یا داسې جی دا خلکو د ډیر خلک جی مهنت کش دی دلته جی زمکه غشتنه
کارخانه نشته ده چیز مکه نشته ده نو بیا ده اگریکلچر مسئله ام دی کارخانه نشته نو زیاد خلق چی کم ده آقا پا بار ملکونو که پا سعودی که پا دوبای که بلکه پا مختلف ملکونو که آقا خواره دی او پا لکونو خلق زمون خلق چی کم ده نو آقا بار مزدوری کهی او دلتا راوری او دلتا خلق سره چی کم ده نو خپل بچی او خپل دغا پی ساتی او چې بیا دغه ځای کې مزدوري نه د دې ځای نه ځي په پېښور او په مردانو که ستاسو خیال نو په دې پېښور کې زموږ د دیر یو واضح اکثریت دی مردان نیم په نیمه زموږ واضح اکثر کراچۍ کې دي نو مختلفو ځایونو کې دي د هغې بنیادي وجه دا ده چې د دې زرعي معاش چې دی دلته کم دی یا داسې څه شته نه که نه لکه د هغې او که زمینداري نو نری کیر خبوي نو پای کې که لس شل بوټي زمینداري د هغه کومه کرخې چې دي هغې کوټه ځان لره جوړه کړل اوس ما خیال هغه ځمکې کاته چورلټ ختمه شوې که نه جی دا صحیح ده جی بالکل نو اصل د دې خلکو دپاره ستاسو ذهن کې څه پلین دی چې لکه په راتلونکي وخت کې که بیا تاسو له دې علاقې مشر شوې که نه نو دا روډونه او دې ته معاش ورکول داسې څه ستاسو ذهن کې څه دي چې لکه داسې څه څه کول پکار دي لدي یو خو دا ده چې دلته انډسټریل سټیټس جوړ شي کارخانې جوړې شي او مختلفو طریقو باندې چې کوم دی نو اوس کوستان علاقه چې کوم ده کومرار په تاسو لیدلی هغه دهلته بیا هم څه نه څه ځمکې شته دی نو په ډېر وسیع پیمانه د الو کاشت او د سبزیانو کاشت او په دې دا کېږي خو په دې خاص دیر او د دې خوا او شاعریا کې چې کوم دی نو ډېر کمی دی نو بای د هغه دې لپاره زیات یو خو سرکاري ملازمتونه دي موږ خپل کوشش کړی دی چې بای دلته خلکو ته روزګار میلاو شي او دلته دومره پوسټونه راشي چې د خلکو هغه خپل قوت لایموت په هغې سره کېږي او بیا د هغې نه علاوه چې کوم دی نو بای د ټولو نه زیات انحصار هغه بار په بار ملکونو باندې دی او خلک ښې کاپي ځان له خپل بچو له خپل دغو له ټیک د مسافري د ګرانه خبره ده خپل بچو له رزق پیدا کوي او راوړي او دلته هغې اتار ته نور څه خو ما خیال دی اوس را روان دپاره چې کوم دی نو ما خیال داری چې بای دلته د بټو صاحب دلته لواری ټنل لواری ټنل په دې فلسفه جوړ کړی چې ټیک د چترال خو بند و او هغه هم کولاو شي خو دا چې د وسطي شي یا ریاستونو سره دا بالکل چترال نه چې روان شي نو تقریبا زمونږ په واخان پټۍ ته بالکل روډ هم رسېدلی دی خالي جوړول غواړي او دغه طرف هم روډ راغلی دی نو دا ټول تجارت دپاره چې کوم دی دا لارې ګودرې ازادولو او بیا په دې باندې د سی پیک الټرنیټ روډ جګړه هم زمونږ روانه ده چې دوی وایي موږ بل طرف ته بدلو دا جګړه خو اول لکه داسې روانه وه چې دا روټ بدل شوی دی او د هغه وخت نه دا دغه را روان دي که نه جی خو زمونږ اوس دلته په خپله خیبر پښتونخوا کې لکه که د دیر دا روټ دی که د سوات نه دی او که د هغه مین چې کوم روټ دی که نه دا درې خو نیچرل روټس دا خو به خامخاره دغه مین روټ نه روځي که نه جی که هغه سیده واخان ته ځي د سوات هغه روټ چې کوم دی که نه خو بیا په شانګله دی او بسی به ځي بشام ته به وځي خو دا روټ چې کوم دی نو دا ټولو نه نزدیکترین هم دی چې کوم دغه ته چاینا ته ځي او د ټولو نه محفوظ روډ هم دی محفوظ داسې دی چې په دې کې ګلیشیر مسله دومره زیاته نشته دی خلک ښه ټیک په اسانتیا سره دغه کېدای شي او بیا د دې سره سره چې یو طرف ته چاینا ته روډ جوړېدای شي نو بیا د وسطي شي ریاستونو تاجکستان او ازبکستان د دې سره بونډري په چترال په ایریا لګېدل دي او ډېر په لنډ دغه کې د دې سی پیک سره تاسو څه وایئ چې لکه د دیر او د دې خلکو لکه لاندې خو ټول لکه پاکستان ته راغې فایده ده خو موږ چې خاص سپیسیفیکلي که د دیر خبره موږ کوو نو څه اثرات په کې وشي لکه ډېر جي مثلا چې ټول د سی پیک روټ چې کوم دی که نه د ټولې دنیا هغه تجارت په یو طرف ارتیل نو ما خیال لره چې هغې سره ډېر ښه لکه دا خلک په واپس خپلو کورونو ته راشي او کورونو ته به راشي او دلته هغې انډسټریل سټیټ په جوړ شي ځای په ځای باندې به چې کوم دی نو د بجلۍ دلته د اوبو ښه کاپي دغه دی د بجلۍ کارخانې به جوړې شي د هغې سره به نور هم خلک ترقي وکړي نو خلکو ته به روزګار میلاو شي. اصل چیرمین صاحب زه صرف یو خبره کوم که دلته صرف د ټوریزم دپاره یو څو هوټلې ښکلې جوړې شي او دا روډونه برابر شي او د هغې لږ اډورټایزمنټ وشي تاسو څه وایئ چې څومره ریوینیو به دې خلکو ته راشي؟
په ایمرجنسی بنیادونو کې خبر تا ته دا ایمرجنسی بنیادونو باندې غوږی په دې کومرات یو کومرات نه رہ بلکې وو په یو کومرات کې جی سالانه تقریبا 10-15 لک خلک راځي او خلکو وسیله بلا اوس خلک ډیسکور شو کومرات اوسه پورې خلک مطلب ډیر خلکو ته پته نه وکړ ډیر وخت نه دا جی د زپ 83 کې زټ ډیسټریکټ کونسل چیرمن ما غوا وخت کې بچ کم دینو ما جشنی کومرات په نوم باندې هلته په کومرات کې چغه وخت کې د روډونو اوس خلا بیا هم څه گزاره کې خو د روډونو څه ډېر کمی کوزیو نو هغه وخت نه موږ شروع کړی وه چې بای دا خلکو ته ور مخامخ شي بیا څه بلاک کې چې پکې د دهشتګردۍ او د دې حالاتو په وجه اوس بیرته دوباره روان شوي او ډېر ښه په غصې پیمانه خلک راځي هوټلو کمی رهدا ټیک د هوټلو مسلې پکې نشته دغه دې روډونو کمیره بعض ځایونو کې خو د روډ د جوړولو ضرورت هم نشته لکه بهي ځکه چې تاسو هغه ځای دی چې نری نری اوبه پکې بهیږي او په هغه داسې ما ډېر په لکه کم ځګیله چې کم ځګي ته بهي ښه های پای روډ جوړ شوی دی نو دغه ځګي هغه خوبصورتي او دغه ځګي د کومرات مخکینی پوزیشن او اوسنی کې ډېر پراخ دی مخکې چې بوارلی په دی غونډ پلانیریا د پمنځ کې سین به د ګولونه به بوټي به څوک به پکې د ګولونو د دغه نه چې ور بلې بل قسم اوس به د دوه درې کال کې هغه دومره ډیمیج شوی اگر چې روډ نشته دومره ډیمیج شوی را چې دغه وا ګول خایسته او هغه شی چې کوم دی ورس په ورځ مدام کیږي زما خیال دی چې ما د کم چې د هغه ټوریزم د پاره ټیک دا روډ جوړول غواړي خو هغه ایریا کې چې کوم دی دسې روډ په کار لکه څنګه چې مټلټان کې هغې وینې په خوځه کې نه په خو چې که دې ته بالکل د ټریپک په لیول باندې خلک راځا چو نو د دې دا خایس په تبا به شي جی ملګرو یو لنډه شانتې دمه به والو دوی به د مېلمنو سره مېلاو شي او د دمې نه پس بیا راځو خچې د دیر د سیټي حواله سره کومه خبره کول د نورو خارونو په شانتي دلته سمسلې شته کنه څنګه چې قدرت دلته چینی او چینارونه او نختره پیدا کړی دلته سمسلې نشته لري زموږ په ذهن کې دای چې دلته په خلک ډېر خوشاله یو د عام خلکو په ذهن کې یا د دې ځنه چې کوم لري خلک دی په ذهن کې دا دي چې لکه دا خلک په ډېر زیات خوشاله همدا سي دا یره چې خوشاله وو هر سره په خپل کلی کې دلته د دې ځای خلک په خپل کلی کې خوشاله خو دلته مسلې شته مسلې د اوبو شته ډرینکینګ واټر سپلای سکیم شوې دي خو هغه د دې مین دغه نه شوې ده او هغه اوبه وخت په وخت باندې ګټه کیږي او مختلفو ټیمونو کې دغه کوشش کیږي چې د اوبو د صفایي او طریقه کار جوړ شي خو هغه مسله چې کوم مین مسله ده د خلکو هغه د سکو د اوبو ده دویم خبر را چې دلته څو روزګار مسله را روزګار مسله تاسو دلته یې نه کارخانه شته نه ځمکه شته نه بل څه شته خلکو ته چې کوم دی نو د روزګار مسلې دي ډېر مشکلات دي وته دا ډسټریکټ کوارټر دی په هسپتال کې چې کوم دی نو بای خلکو ته مسایل شته مشکلات شته ځکه چې څومره پوسټونه دلته سینچن دي ډاکټران دلته راځي نه هغه هغه غزی لځي چې راشي اول چې کله اپوینټمنټ وشي دلته دا پوسټونه ډکي بیا چې دوه درې میاشتې وشي خپل ځان بدل کړي وزي ایسته بل طرفونو ته نور دغه دې نو مسلې شته چې خلکو ته مشکلات شته سنیټیشن مسله ده نو په هغې باندې انشاءالله زموږ چې کله راغلي وو د هغې نه دا بنیادي طور خبره داره چې دیر ضله دا په آزاد شوي چې کله دا خلک دي نو د 1960 کې دي دا غینه مکه دلته په نواب او دلته پرایمری سکول باندې او دلته د ایجوکیشن څه مسله نه و دلته د ډیولپمنت څه خبره نه و نور علاقې خو د ډیر وخت نه چې کوم دی نو په ترقې روان دي خدا ډیر پسمانده علاقه و اوس ان شاء الله مونږ دا وایو چې په ایجوکیشن کې نن په دې ځینو کې به کالجونه په دې ډیر ټاون کې کالجونه شته خبیا دلته د شهید بنظیر بټو په نوم پیپل پارټۍ په ګورنمنټ کې د عظیم الشان یونیورسيټي په شرنګل کې جوړه شوې ده دغه کیمپس په واړه کې ده او وسره وسره چې کوم دی نو وایي د روډز په مسله کې د دې ځګینه په خواجه باندې کومرات تتلې
نو دا د 2008 نه د خو دا خبره واره شوې ده نو چې د ځنه چې شرنګل ته بتلینو په سلور غنټه کې په ډیر بوره حالاتو کې برسې دي د روډ دا مسله او په نیمه غنټه کې د ځنه شرنګل ته خلک په سانت لشي یونیورسيټي مالته دا نو څنګه چې گزارې شوې ده چې علاقه پس مانده غریز علاقه دې په زر آبادې ده دا مسایل خو په نن سبا په امریکا کې مشته او په لندن کې مشته او دلته مشته نو مسلې هغه ځګی ته نه موږ رسیدلې چې کوم د خلکو هغه اسباب د ترقې لټولای شي صحیح ده جی ملګرو تاسو خبره ترې واورئ دغه هغه مسلې دي چې کومې زمونږ زیات تر په علاقو کې هغه مونږ هغه سره مونږ مخ یو کنه خو د نقاسه او څه د صحت او د تعلیم حواله سره چې کوم خبره وکړه نو زم چې ډیر چې ما څومره وکړه څومره دی وینو لکه د تعلیم حواله سره ډیر زیات لکه خوشی وي ان شاء الله که خیر پر راتلونکو وخت کې به دا هم د نور علاقو سره یو شانتي وګپو غرواني نو برازی نور چې کوم ملګری دای سره خبره ترې کو داغي خبره هم اورو د چیرمن صاحب حواله سره زمانو مورنګزی پندخیل د دې اوسیدونکو یې ما او چیرمن صاحب او زمونږ یو گاوند کې اوسېږو چونکه چیرمن صاحب ترقیاتی کارونه چې څومره دی په دې علاقه کې چونکه هغه د زخنینه کم واټر سپلای سکیم په دې علاقه کې کم روډ کم یونیورسيټیانې دي کالجونه دي الحمدلله کله چې چیرمن صاحب په اقتدار کې راغلی نو په دې علاقه کې خلکو لپاره نوکریانې دي دوه دوه نیم زره پوسټونه دي هغه چیرمن صاحب راوړي دي او دې خلکو ته دا ترقیاتی کارونه دي ته کړي دي په هر علاقه کې چې په کم علاقه کې سکول دی په کم علاقه کې روډ دی نو په هغه کې بجلی ده په هغه کې لاولنی اقدام چې کم دی نو دا نجمالدین خان صاحب دی بیا د هغې نه بعد چې څوک راغلي نو کاغې کړي نو د هغې د نجمالدین خان صاحب کم ترقیاتي کار چې شروع شوی دی د هغې نه پس سټیپ اخیستی دی او کار یې مخکې کړی دی اولنی اقتدار اولنی کار په دې کې د نجمالدین خان صاحب په دیر اپر کې ټوټل څومره چې شوي دي چکدرې نه راواله تر د لواري ټاپه پورې د کوستانه پورې د براوله پورې روډونه شوي دي بجلیانې شوي دي واټر سپلایانې شوي دي دا نجمالدین خان صاحب کړي دي او د دې نه بعد چې کوم دی نو الحمدلله مونږ په دې باندې فخر کوو چې یاره زموږ په علاقه کې داسې مشر مونږ له خدای پاک راکړی دی او داسې ترقیاتي داسې مسلې نورې خبرې اترې هم پکې حل کوي زه په خاصه توګه د مشرق ټي وي والا ډېر شکر گزار یم چې دا نن دیر ته راغلي دي بیا په دیر کې د نجمالدین خان کور ته راغلي دي بیا دیو د نجمالدین خان په حق لباندې زمونږ نه تپوسونه کوي نو زه خو به تاسو ته دلته دا ویم چې دیر خوجي او پاسمانده علاقه ده دلته خو د هر شي ضرورت دی د روډونو هم ضرورت دی دیو کړي هم دي جی دیو په پاسپورټ په مد کې هم کارونه کړي دي په روډ کې هم کړي دي په بجلی کې هم کړي دي خو دلته په دیر کې ژوند تېرول د دې نه هټ کر علاوه خپل یو دغه لري دلته د خلکو مسلې مسائلې جرګي نو مونږ خو جی کله چې پوه شوي نو په یو سیاسي فیملی کې زمونږ نیکه چې کوم جی هغه په هغه ټایم کې به سیاست کا والد صاحب هم کا مونږ چې پیدا شوي نو په داسې یو کور کې پیدا شوي چې را مونږ خپل والد صاحب په دې لیدل چیرمین صاحب هم په دې لیدل چې دیو په جرګو کې په خلکو په مسلو کې خپل ټایم تیر کړل دی دا د چې مونږ له ډیر ټایم نه دی راکړی لکه هغه مونږ ته ګیلم نه ده کړی ځکه چې مونږ څومره ټایم په ټایم پوهېدو مونږ حالاتو ته کتل په دې خوشحاله یو چې یاره دیو د بچپن نه زمونږ د ورکوټوالي نه تر د وسه پورې دیو خپل ټایم عوامي خدمت دپاره د قوم د خدمت دپاره د علاقې د ترقې دپاره کوشش کړل دی چې یاره د علاقې ترقي وکړي دلته به مونږ په دې اجره کې دا زمونږ یو قسم سکول هم دی یو ټریننګ سینټر هم دی دیو کوشش مونږ لیدل دي دلته مونږ د دیو نه ډېر صحیح زده کړل دي په دې باندې په جرګو باندې په فیصلو باندې دغه زمونږ دپاره پوره ده او په کور کې تاسو ووي چې یاره د ټایم نو مونږ له زیات ټایم ځکه نه دی راکړی چې یو سیاسي سړی خپل فیملی له خپل کور له ټایم نه شي دغه کولی خو په دې باندې مونږ دا وایو چې ښه سکول ته ښه کالج ته په مونږ خپل ښه تعلیم کړل خپل ښه وسه کړلی زمونږ دپاره کوشش ادا کړلی چې دیو ښه تعلیمونه وکړي ښه انسټیټیوټ ته لیږلي ښه کوشش او خپل دغه کړلی مونږ په دغه نور په کور کې زمونږ چیرمین صاحب ډیر ساده سړی دی ډیر یو خاکساره سړی دی د هغو خویونه د هغو طبیعت ډیر په قلاره لکه داسې بې ځای غوسه بې ځای د چا په کار کې کار نه ساتي مونږ ته چې څه مسله راشي نو مونږ ورته ووایو او ورسره ډسکس کړو
جی ملګرو په پاکستان کې بیا خاص کر په خیبر پختونخوا کې خارونه به تاسو ډیر زیات لیدلې د دلته د تیمرګری بازار بیا ورپسې خال او داسې بره ورپسې راځي نو د دیر چې کم پراپر سیټی دا یا کم خار دی او د دې کم بازار دی نو په دغه شانتي د هر ځای خپل خپل سپیشلټی دلته چاقوان ډیر زیات مزیدار جوړیږي او دریجی چاقو چې دی نو دا اکثر لکه زمونږ په ښکته علاقو کې هم ډیر زیات د دې نوم یادیږي نو که دیسی چاقو نوم خلک ویل لکه دا دریجی دی په دغه باندې خرڅیږي که نه نو راځو به نور سپینټ او پیشوا دغه شانتې نور ډیر سونه ډرای فروټو کې که مونږ وګورو غوزان شو د دې ځای املوک شو او بیا پارسیمون چې کوم غټ املوک دی هغې هم یو خپل خوند او ټیسټ او ذائقه ده نو دغه شانتې سپیشلټي د دې ځای نوم شته دی او بیا دا دغه سیټي ده چې چیرمین صاحب بیا نجمالدین خانم راځي دلته خپله سودا خپل چې کوم دلته د خلکو سره میلاوېدل او په بازار کې څنګه چې مونږ وځو نو نن بازار ته مر ووتو بیا به ځو بره چې کوم د دې ځای دی مټاکه هغې ته به ورځو چې کوم ریسټ هاوس دی میلمانه چې کوم د دې راځي هلته پاتې کیږي نو اول به لاړ شو بازار ته تاسو ته به چاقوانم وښایو او د دې چې کوم ملګري دی چیرمین صاحب د هغې سره به میلو شو نو چیرمین صاحب راوځي بازار ته دغه شانتې د بالکل چې زه په روټین کې راوځم بازار کې ګرځم مو خلک دی هغوی سره میلاویږو ناست یو وسه او غریب خلک دی خوشحالیږي زمونږ دلته بای زمونږ زمونږ زیات تعلق خو د غریبو خلکو سره دی نو بس د ریړو والا دغو والا د دوی سره زمونږ کاتی ناسته ناسته دلته سبزی منډی په دې ځای کې په دې بر سر کې د بازار په بر سر کې سبزی منډی شته او په هغې کې چې کوم دی نو سبزیانې خرڅه دغه کیږي لیکن زیاته دغه په دې باندې ده چې بار نه دغه راځي دا ڈاٹسنو کے بجے داوس نن سبا سوزاکی چې کم دی بجے کې دنیا سبزیاں راضی ہو ٹیم ٹیم را رسی ہو دلتا گا تازہ نامینل ریٹس بانی چکم دین واگا خر کو لوگ خرچ ہے د دې اصل کې بازار وړو کې د ټول ارسه دلته راغونډ شوي دي که نه کور شو یا تحصیل دا دام په دې بازار کې دي بالکل هغه کوڅه کې جو کور ته ما خلک دلته د چاقوانو دکان دی دې ځکه کې دا څو څو دکانونه دي دې سره د ګور کوزی وو صحیح چې تاسو ګورئ دلته کومه قسم کاته جوړیږي چاقوان جوړیږي وعلیکم السلام بچا څنګه ټیک ټاک یې راوړل د سیده غلط خپل زیته کینه ها ملګرو دا تاسو وګورئ کنه دا د ډیره چې کومه سپیشلټی ده او کومه خواري او مهنت دی کوي چلته بټه دا مخامخ دا جوړیږي دلته او دا دلته چیرمن صاحب لکه دی خاص اوس پنه استعمالی چې دا دومره ښه شی کنه ستاسو د علم مطابق او چې دی لکه دا اوس په نه دی لمونږ وګور کوو چې لکه دی برابر دی وګور کوو او دا پټلۍ اوس په نه زیات استعمال او کمانه او سوان دا کومه ریتی چې دی لا چوریان صحیح دا غو چیرمن صاحب دا هم سخت اوس په نه استعمال خبردار لکه دی اوس په نه مونږ جوړو وګور او دا اوس چې لګیا ما دا ما وګور ہاں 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 ددی بیا جون سے وای کنا جون سے وای اوس پنه نه خرابي نه خرابي زبردست بل چیرمن سے دوله چاقوان ور کا کرا لګرا زه خو ما چې مال چیرمن سے چاکو خوخ کی چې کم چاکو خدي ددی په خوخه چې کم ستاسو خوخي پدید وو کی دا وګورئ دا یو شی ور کوم دا د ډیر خاص توفه چې کوم هغه را چاکو دی یو خرج به چې کوم لګی چې ټیک دا غا چاکو دی قدرمن ملګرو کم چې خلک یادې دا وګورئ ډیر بل د دې قسمونه کتا سو ګورئ د لرګی ته چې ډیر زیات زمونږ په خیبر پښتونخوا کې دا مشهور دی او بیا په دې کې چې کوم قسمونه دي ډیر زیات دي دا اوس ملګرو د دې چې کومه صفائی کیږي د دې چې کوم هغه دا دومره د خوارې نه تیریږي او بیا تیار سیز چې کوم دی هغه مونږ استعمالو کنه او بل دا چې د دیر چاقو چې مشهور دی نو د هغې په شا باندې دا دومره خواري او دا دومره لوی محنت دی
دا چیئرمین صاحب چې بازار ته روزي نو د دې سبزیانو والا سره او د دې سره ولاړ دي د دین سوداګانی او د دې سره خپل گپ شپ د دې سره یو ګرځم روزانه چې د دې لازم خپل خلک ده بیر ټول غریب دغه دي صحیح کته زو پورته زو خبره توا کوي د وسره چې کم نه نو ناش دی وسره نه تاسو پر اتک باندې دا روډ نه بنديږي ګسنګه نه نو کله د دکان کې دن نه کینو کله بندم شي په غاړه ودرې دي او دې سره صحیح سبزی در کیو صحیح دغه در کی ټول چې ټول خدیم شه کړه نو بالکل جی ملګرو مونږه راوختو غزه ته چې د مټاکه وي او دا نجم الدین خان صرف د دې لپاره جوړ کړی چې د کلی علاقې یا چې کوم مېلمانه راشي چې هغه دلته پاتې کیږي یو خوشحاله دلته صرف انسان د قدرت نظارې کولی شي دلته نور ایز داسې آرټیفیشل سیزونه به تاسو ته په نظر باندې نه راځي نه شور نه آواز نه بل څه داسې انتهایي خاموشه ځای نو او بل دار چې دلته کم دا نختر تاسو وکتل دا تاسو وینې په دلاره باندې دلته را ځنګل چې څونه تاسو وینې نو دا د چیرمن صاحب والد صاحب چې دی نو دا هغه په هغه وخت کې دا هغه سره دا احساس و چې یاره دلته زه دا بوټي او دا دغه وکړم او د دې ځای سره به دا ښایسته یي موسم به ورسره ښیي دا هغه په هغه وخت کې دومره ویژن انسان حیران شي چې مشرانو د هغه د وخت نه د دې بوټو سره ګلونو سره د دې ډېر زیات شوق و او په هغه وجه باندې هغه چې کله دغه شوی نو دلته پاریس ډپارټمنټ هم دلته واټر شیډ منیجمنټ به دلته بوټي ورکولو یا نور د غسم ځای په ځای چې پاریس کوم ورکول نو به پخپله راوړو او په خلک به یې لګول او پخپله د یو بوټی به یې نالو بیا به یې د هغې حفاظت کوو نو هغه دا غټي غټي د څومره ځنګل چې جوړ شوی دا تقریبا څه دا یوازې نه دی په برغول کې هم دی په نورو ځایونو کې هم دی دا پچیس سو ایکڑ بانے دا یو زگے تقریبا دغه دے نو هغه ډیر محنت کړی دی او نن هغه بوټی دی چې کم دی ښه مزدار د خار په منځ کې چې کم دی ماحول د ټیکولو لپاره او د خلکو دلته د راتلو د خلکو د ریفریشمنت لپاره د څنګه لکه او بل دار چې هغه دومره ښایسته ځای جوړ کړو تاسو پکې آبادی هم وکړه نو لکه مطلب د خلکو د راتک دپاره چې هغې خوشحالي او دلته راځي او میلمستیا د هغې کیږي زموږ خپل شوق هم دی خلکو مونږ وایو چې په خلکو پابندي مونږ نه ده لګولی چې بھائی څوک راځي ګرځي کینی ځان له بھائی دغه له پکنیک لا دې شیونو له راځي په دې غره کې تیر چاپیره ناستی نو صحیح او یوازې داسې نه لکه نور هم تاسو داسې جوړ کړی چې لکه هغه ډېر ښکلي او مزیدار ځایونه دي کنه ها اوس لکه مطلب د کې په دې ځنګل کې هغه داسې کمی کمی ونی دی او دا هغه په دې کې چې مختلف بوټي دي په دې کې چې دیار په کافی تعداد باندې کاهل دي پر سپروس دي بیا په دې کې چې کوم دی دا کیکر دي غوزان دي او مختلف قسم بوټي چې کوم هغه مندلای دی راوړای دی دلته لګولای دی چیری دلته کی کنه چیری ما ډیر شین علا کړل خو چیری وشي خو کامیاب نه راځي ډیر زیاته ها مڼا او یاد اسې نور څه مڼا مڼا کې چې کوځي کې جو دا مڼې نالي شوی دی دلته مزه په ځای باندې مڼې نالي دي او خک کیږي و د دې مرغو شوق ستاسو دی کنه د بچو دی چې مجید از ما شوق دی خجی خا او پاز مزه پس دی و چې نمون کله نا کله بس دا چرا شي چې دی اوازونه د دې د غسړې او په خاموشه کې ډېر خون کوي دا تیار دا دغه نه دا چې کله سله هوا چلیږي کنه دا یو قسم لا اواز کوي اواز کوي هغه اواز چې کم دی کنه هغه د سړي بالکل هغه ذهن او هر څه چې کم دی نو بالکل صفا کوي اصل کې ودی کې دا باز نختر دا سړي چې هغه لکه په شپک شلي کاله کې هغه سره ځوانې ته ورسی کنه نو بالکل جی او هغه کم بوټي چې دا هغه خپل یو لیر تا وي دا سړي دا دیار دی کنه چې دا لیر چا پیری دا هر کال دا چې دا نه کټ کې شمارې تقریبا 300 400 سال د دې لا زیات دی جی ها دومره عمر ته دارس دومره عمر ته دارس او هغه لیر چې کوم یو کال پوره کیږي کې یو لیر تا یو لیر چا پیری صحیح بل د دې چې کوم هغه د بعض خلک وته ګوري چې سر نو موي چې د کوم د ډګی را غورځي هغه بیا په دې کرټونو کې میوي چې اکثر خلک باندې نه وته لاندې دګ دی کنه د دې په سواد طرف ته اکثر د زیات دغه دی کو دا دې کنه چې د دې د پانی د نری پانی دی دا زه په زه باندې دا غونډي په خوا به چې دا خلکو په دې مونږ دا ټیمانو آبادی به نه وي کچا آبادی به وي نو په دې به دا
برګې به کې خلې دا به پیوارته له نو خاوره به پیارته له هغه نه بخته خاوره نه چنیدا او زر هغه به خرابې دم نه نو ډېر د کارش دغه دی جی تاسو په خپل باندې دلته چې ته چکر مکر را لګوي راځي زر اعظم مجیزه خو تقریبا چې دیر کې ما جو کله نه کله راخی جام جی صحیح راځي ملګرو مونږ یو لاندې شانته د مالو د مینه پس بیا راځو دا په دې ځای باندې لکه دا چې کوم حال پکې تاسو جوړ کړی دی او بهر واوره وریږي یا مطلب دا دی چې دن انسان نه چې ډېره زیاته مزه پکې ډېر خوند به خلک لري چې کوم ملګري پاغ ورځو کې پاغ بالکل جی دلته بار چې واوره وریږي او دې حال کې دن ناستې دا ټوله علاقه واوره کو ډېره خپل یو سوري نو هغه دومره مزه کوي چې د حد نه خو صحیح تاسو عمر 15 شپېته کال دی نو پدې کې لکه چې تاسو ګرځې پدې علاقو کې پدې کې غم خادوله تاسو ځان رسوي کو عارف ته غم لګیا دی جنازو لا غم لا خاده لا ځان رسي نو څه تکلیف موجود بالکل برابر دی لکه بالکل ټیک ټاک یې مرجی زه خطلې شم او ځان رسول شمال به تا کار لا غني نو په پورته کې لګ ماته مسله یې چې پورته نه خېجه مجي او په ګرځې دو ځان ستړی کېږه مجي او نه تنګېږه مجي سار نه ماخام پورې مولاړې منو ماته څه تکلیف نه ها ماشاءالله ماشاءالله نو دا زلمی ووري کنه ګوره چې کم زلمی دي زمونږ په کار دی چې هغه ورزش خامخا کوي او سب دا څنګه چې ار ټایم لکه سړی دی جیم ته زی دغه ته خلک سحر نیمه ګنټه یا ماسخوتن یا ماخام او بیا خاص کر زنانه نو انسان مخا مخا کر دو عمر د شپیتون په برشینو بیا هغه قدرتی چې کوم انسان کمزوري کیږي خو بی اخو یی اخو لکه د انسان اډوکی سرمن هر اوس کمزوري کیږي خو لکه دا چې فټ په انسان هغه نو ورزش ډیر بنیادی او ضروری سیز دی دین علاوه لکه پراتون کې وخت کې په سیاست کې لکه ستاسو سیر دروم دغه شانتي جاری بساته او چې کوم مسائل د دیر پاتې دي هغه هم دغه شانتي کوي کنه باز خلک ریټایرمنت والی دا خاله په سیاست کې ریټایرمنت نشته نور دغه کېشته او په سیاست کې چې مړ نه نو ریټایرمنت په کې ورته سره شته نه که ستا خیالي نو وسا پورې څوک نه دی ریټایر شوی صحیح دا سه بعضی مشران نو ورو مچیر بس کا شران شته ولا که زمونږ وساغه ځان سره اسیسټنټ کتلې خو پخپله دغه چې کوم د نواب زاده نصر الله خان په دې صبح کې چې کوم د ولی خان بیا خبرې ته وکړې را دغه چې کوم دی یو قسم نه دی ریټایر شوی شیرپاو خان موږ واړو وو هغه خدای خبر چې دغه به څومره یې جي هغه نه ریټایر کیږي مفتی محمود صاحب ما خیال د ریټایرمنټ په دې کې څه لکه ځان سایډ ته کو لکه انسان خامخا خپل وس مناسب بیا چې څومره کیږي سیاسي سړی ریټایر شه کنه نو هغه لاړ مړ شه ځکه چې هغه د خلکو سره شپه ورځ کې ناسته پاتځې دا اکټیویټیز هغه اکټیویټی چې د چام ختم شو که ستاسو خیال یې نه بده د کم سرکاري ملازمین دي چې شپېته کاله پوره کړي نو ښه ټیک ټاک کې خو چې کله ریټایر شي نو دغه په لاندې دغه باندې را روان شي ځکه چې هغه د کم شي کې ټول عمر تیر کړی هغه اکټیویټیز دغه بند شي نو هغه ته بیا د دې بل چې انسان وزګار شو د فکر هم ځان دشي کنه دا صحیح دی بالکل دی اسې سب مصروفیات هم صحیح چې کله داسې لک فری ټایم د سره نو زړه مو سغ وړي سو کم داسې سو میوزیک اوره کدا سی موویز یا مطلب کتاب قتل میوزیک ما اوره ما جی بیا زیات شوق زمون دار لکه دیزه کی ترا ختم و زاغ مصری ته ولاړه بوټی نال کړي او باغه ترتیلی خبر دا یو مرګرو سناست گپ شپ د پخوانه نه بس دا زما پروګرام دی د خلکو سره چې کوم دینو صحیح صحیح بهر ملکونو ته چکر مکرم لګیدلی کنه ما خیر ډیر وته تله کم ځای نه داسې متاثر یې چې دا کاش چې داسې زموږ په وطن کې یا زموږ په علاقه کې ما خپل دغه کې چې کوم دی جی نو سریلانکا چې کوم ملک دی کنه نو د ښایست په لیول باندې هغه ډېر زیات ښایسته دی نیچرل بیوټی قدرتی ښایست دی بیا یو موسم دی او بیا د نور لندن امریکا د ټولو کې زه ګرځېدلی یم خو هلته خو د سړي هغه ژوند په بل طریقه کار باندې په هغه ځای کې په بل طریقه کوي زموږ خو لا عمران خان خو یې 12 موسمه دي خو اصلي 4 موسمه دي
صحیح ده جی صحیح او بل داری چه لکه سریلنکا تاسو خبرو کړه آی کم دا شینوال او دا سونه زیات دی او په دې دیر کم لکه مطلب ستاسو اوم شینکی خوختې نو دغه دی جی زکه چې هر مازیګر هلته باران کیږي او چې کار ته وکړي خاوره پاره کې خاوره روخکاری نه دا کبل او دا شینوال بالکل د دې روډونو دی چې نن کار وکړي نصار باغ زګر ټول تک شینې او دغه وای او داغه مین خبره چې کوم ده نو بارانونه دي هر مازیګر باران کې موسم یې سه ګرم شانت کې ده خبره ته وکړي چې یو چینج کیږي نه نو اب د دنیا باید چی باغ ته د بهترین سرسبز او بل دار چې دا ستاسو لکه انسان ژوند تاریخ هم خاډر سوزونه پکې نوی راځي ډیر سوزونه پکې زاړي تاسو چې په خپل پاټه کې یو مقام دی هغه د مشرانو پورې د زرداری یا دغه پورې لکه ستاسو یو خپل زیر یو پیژنګلو د بینظیر سره هم شهید بینظیر بټو صاحب سره الله دې وبخښي داغه سره هم ستاسو لکه ټایم تیر شوی دی ډیر نږدې پاتې شوی هغه داغه باره کې لکه اس څنګه ټایم ما زیات ټایم د بی بی سره تیر کړی زه 17 سال چې کوم نه د پاکستان پیپل پارټي د کی پی کی جنرال سیکرټری پاتې شوم او کله چې بی بی بارتلا نو پاره ټایم کې زما اناونسمنت کړو نو هر کال زه تلم او باغې به میټینګونه کول په لندن کې او لندن ته به زه هر کال تلم او هغې به هدایت او د هغې مطابق او په کومه طریقه کار چې به هغه زموږ سره ملاوېده به یو کوم هدایت او دغه به جاری کول د هغې په شان لیډره زما د ذهن مطابق په هیڅوک نشته او نه به پیدا شي او هغې چې موږ سره کوم شفقت او کوم طریقه کار کړی دی نو نن چې زه څم به ذات خود وایم چې زه نن څیمه نو د شهید بینظیر بټو په وجه باندې یم دوبۍ کې به وه نو بیا به موږ دوبۍ ته تلو بیا چې دلته راغله نو هغه دلته د راتلو خو نو تاسو ته پته وه چې لږې ورځې وې او په هغه لږو ورځو کې زه به ورسره ومه او ښکته پورته به ګرځېدو لیکن بیا هغه شهیده کړی شوه خو زما په زیات وخت کې بار وه موږ به بار ته تلو راتلو هغې به وختو په میټینګونه به کول او سلام مشوره به کول او چې کله چې دا راتله پاکستان ته نو مونږه غوښتلو زه ما یو د مردان عبدالاکبر خان او دوه درې کسانو او دا مونږ په ټایم کې په وخت کې هغه د راتلو هغه خپل ډیټ اناونس کړه صحیح دی په دې سیاست خامخا انسان کینو لکه ټول نور سیاستدانانو سره د سړی ناسته پاسته کیږي د نورو پاټو د مشرانو سره ناسته پاسته کیږي د امزول سره دا چې نور په کوم پاټو کې کم خلک دي چې تاسو ذاتی دوستان دی دای سره تاسو زما خیال له زما خو په هر پاټه کې کارې چې کوم مشران دي دا غو سره زما تعلق دی او دوستی مې د وسره جمعیت العلماء مولانا صاحب سره زما خت تعلقات دي دا غو ټول جمعیت العلماء دورانی صاحب سره ان پی د میا صاحب سره د هیدروتی سره د ټول سره خه تعلقات دي مسلم لیگ کې د پیر صابر شاه صاحب شو ماتا بابا سي شو نو په دې صبح کې چې کوم د دې صبح نه چې بار کم دي دا غو سم زما ډیر خه بلکې زما ډیر قدر کوي او دا چې کوم سیاسي اختلافات دي تاسو داسې په خپل محفلو کې سړی ناست پاسته یي نو اې کې ډیسکس کوي داسې بالکل وو جی ډیسکشن کیږي خبرې اترې کیږي خو چې کله ناست یو ملاوي ګذلتا ما مولانا صاحب چې دلته زی او راځي نو دې مټاکه کې هغه یا په پیشنګړ کې هغه دې رایبل ځګی لنه زی دغه سید انورم چې کوم دین او هغه دغه تل دغه زی طریقه کار دی او زمو په منځ کې هغه دومره تلخی او خبرې نشته دلته صرف تلخی والا جمعه چې کوم دی جمعه اسلامي دی او جمعه اسلامي چې کوم دی نو هغه نظریات او په دې لیول باندې هغه ذهن لک ټیک نه دی نو ما دا خاله چې ډېر وخت خبرې موږ اوس روټۍ له ورزو خځي ښه په بل لک شاید ورزو دا روټۍ به وخره بیا به خبرې کوو صحیح دی صحیح
اسه ملکه د دلته د راحتو یا نور زینو چکه ملته د خلکو د لکه چکم د بار نه راشي سیلانیان دا غي د پاره دلته صدا سي زیشتره چي غي راشي او تر جمو پابندینه د لګولې په دې چمندونو کې کینی نه خوستاسو لکه زات نه نه شاته دي کنه دا ټول غر دی په دې کې دا دومره غاڼه چې پکنیک له خلک دا لکان راخیږي د غونډې ضلع سواد د دې طرفونو ناراضي او په دې زینو کې ځان له خپل پکنیک سرکاري ستاباندی ادمه چې دا سي سشته سرستاوس یا مطلب دا لري پورې غاړه یو پارک دی خو نشته دې نشته دې دې ځای نشته بس غزي دا څومره بد قسمتي ده کنه چې څومره خایسته زه تا ګوره چې پاغي کې لکه مطلب دا زم کو سو کوم را له داز ویني او کتل نو غي بیا ځر نه کی بالکل دې دلته از با چم را غلې وکنه خجي ها دو شپې وي خجي ها اوري او دا زه خوښ شو صحیح صحیح بلدار چې دا ډیر ټول د دې ځنه ډیر مزیدار ښکاری دا سي ښکاری لکه چې په تلې کې چې دا سپرات دي بلدا مخامخ چې کې مې ووري دي د دې دا یخ یا خاور از دلته ځین چې په وړ کې هم دلته خو مزیدار دي خجی لکه دا څنګه چې دې غرونو د خایس او دغه خبره مونږ وکړه کنه رازو بچی دلته نور لکه دا سي چې کم سیاسي مشران دي نور داسې کمی پټې دي چې هغه دلته خو دغه هغه مطلب ساسو په شانتي روزګ د خلکو سره ملاقاتونه او دغه یا داسې څوک شته نور دلته ولې دلته کسان ډیر دي جی طارق الله د سبغت الله د صاحبزادګان صاحبان جی مشران کنه نو کوم مشران جی انیت الله صاحب دی صحیح نو کسان خو دې کم نه دي خو پورا لوړ دیر کې احمد حسن خان دی صحیح زمونږ بخت پیدار دی صحیح دی بالکل خو پورا لګا دی دی بار کې لکه دا دلته صدا سي ایونټس کیږي په اپر دیر کې بالکل جی دا دلته چې کم دی ما تاسو ته وایي چې دلته زر ډیسټریک کونسل چرمین مو دا 83 کې دلته موږ به جشن کومراټ په شکل کې په کومراټ کې به مناوه او دلته به مناوه پاغه کې به تقریبا 3000 کلاریانو د ټول پاکستان او د افغانستان دی به شرکت کاو خځه او پاغه کې به په وسی په مانوانی خلک راتلو مختلف کسانو به سپانسرشپ کاو مختلفو کمپنیانو بیا په وسی په مانو به خلکو ته چې کوم دی نو پرایز ډیسټریبیوشن د سپداري کې دا شینم شامل وو او دا بیا دا خوخر د 23 مارچ متعلق دا دغه خدا دا مختلف دغه پکې شامل وو چې دا خلکو ته په دغه کې ملاوي دا صحیح دی صحیح دی خځي دا چیرمن سپتا سو خو پروټه کې دا وربش روټه خوړه او دغه خړی روجي مو خوړې او د سپینو روټه نه تاسو ډېر پریزو کو نو زه خو یم چې دا د ملګرو ته مونږ وای چې د سپینو اوړو روټه د دې خوراک دومره خنه دي چې وزن سیوا کوي یو سره روټه خوړې دا چې پکمو کې بورې یا مطلب دا چې کم وطنی غنم چې دا غیر روټه خوراک پکار دي دا چې نیوټریشن چې څومره ډاکټران دغه د مخالفت کوي دا دا باندې خوړې دا بالکل وجه څو خوړې لکه زهر چې خوړې نو دا غره نو مو دا غره په ټول نه بهترین شی هغه د وربش روټه دی یا جوار روټه دی او د دې متعلق چې کوم د نو هغه چې کومه کې معده او زیه یا معده په کې دا کیږي نو هغه نه خوړې بالکل هغه دا وجه نه مونږ پورا پریس کو نه شي کولای نو پکاروم دا ستاسو د خصه هتراس په خوراک مولود غومدا دي او پکاروم دا سي د قدرمنو ملګرو چې مونږ د خپل صحت ډیر زیات خیال وساتو زه د نجمودین خان ډیر زیات شکریا دا کوم د خپل ټول ټیم په طرف یو واري بیا چې غي مونږ له دومره وخره سار شو دا ټایم شو غي ته ملمانم ناشتي نور مصروفیات غم خاده غي په سر دي او مونږ ځان سره ګیر کړی دي نو ډیر ډیر مهرباني استاذ دراتلو ډیر شکریا زه خوام چې نن ما سره پاتې شي او بیگانه به د شپې ټول لګب مولګ او باران وریږي مونږ په لومبي ځل مونږ په لومبي ځل ملمانو او په دوباره به قرباني یو بیا چې څنګه تاسو وایي غ شانتي بکو ان شاء الله بیا به کله راځي بیا په چې دا موسم لږ ګرم شي کنه ګرم موسم کې اوس خو ډیر زیات لکه دا وګوره چې د غلې په شکل کې وره وریږي کنه اه واو
واده شو غانا بالکل ان شاء الله که او زما به ملمانه تعریف و زما زما ډیره مهربانی جی ډیره مهربانی قدرمنو ملګرو دا مو درون کوربا تاسو کته ان شاء الله که خیری په بل درون کوربا پروگرام کې باستا تاسو په خدمت کې بیا حاضرې ګو ترغه پوری په لوی الله مسپارما روغ جوړ او خوشاله اوسه د لوی الله پامانه